زما سویډن نه ګیله نه کومه د امریکې نه ګیله نه کومه برطانیې نه ګیله نه کومه جرمني کافر نه ګیله نه کومه امریکې نه ګیله نه کومه انګریز نه ګیله نه کومه سیکولریزم نه ګیله نه کومه یهودي نه ګیله نه کومه عیسائی نه ګیله نه کومه هندو نه ګیله نه کومه مسلمان تا پیغمبر پورې وخاندل مسلمان تا پیغمبر پورې ملنډې ووهلې تا آقا نامدار د وریجو برابر مه کړو تا آقا نامدار د غوښې برابر مه کړو تا آقا نامدار ته سپکو کتل داسې ایمان دې په کار نه راځي داسې ایمان نه پکارېږي داسې پښتو نه پکارېږي داسې غیرت نه پکارېږي داسې حیا نه پکارېږي والله قسم یې وایم خفه کېږئ به زما خبره په ډاګه باندې زه د هېچا نه پروا نه لرم زه د هېچا نه ډار نه لرم زما خبره کلم کلا وي څوک چې ما ته د دې خبرې مقابله کې څه ویلی شي د هر چا د لاس ازاد وي زه د چا نه ډار نه لرم چلنج سره وایم تماشا وکړئ خیر دی تجربه وکړئ خیر دی دلته اجراګان راوله دلته ډمان راوله دلته د اجراګانو مجلس ولګوه د ګډاګانو مجلس ولګوه دلته بربنډ خلک راوله زما سپین ږیري به ورته ناست وي زما ځوانان به ورته ناست وي زما هلکان به ورته ناست وي زما ښځې به دیوال ته راختلې وي یو به وایي فلاني اجرا داسې ګډا وکړه بل به وایي فلاني اجرا داسې ګډا وکړه بل به وایي داسې ګډا وکړه خو چې د پیغمبر فرمان لګېدلی دی د پیغمبر خبره کېږي د الله خبره کېږي د اسلام خبره کېږي د قرآن خبره کېږي بیا د وریجو برابر هم نه شوه بیا د غوښې برابر هم نه شوه بیا حیا هم در نه راغله بیا شرم هم در نه راغی دا ترتېدلی والله وایم قسم دی ما چې تاوان کړی دی ته چې وریجو پسې منډې وې ما بیان ته پرېږدې ته زما پړګۍ پورې خاندې ته زما ګیرې پورې خاندې ته زما پیغمبر پورې خاندې ته زما اسلام پورې خاندې ته زما الله پورې خاندې هغه مې زبردست دشمن دی چې الله پورې مې خندا کوي الله پورې مې خندا کوي پیغمبر پورې مې خندا کوي چاہیے امریکا د دشمن مې دی چاہیے انګریز د دشمن مې دی چاہیے عیسائی د دشمن مې دی چاہیے یهودي د دشمن مې دی او که په ناست پنډال کې ناست مسلمانه تی